امام خمینی رحمت الله علیه یوا جمله لري ولس سالګرای انقلاب اسلامی دی هغه د ویس دشمن د یو شهید وینه وینه نه دور نه ډریږي سدای وی با حجاب مؤمن حجاب نه سره ډریږي نو وکسو به حیاي سره عام شوی دی د دشمن کرونه دی اما بهرات کې حجاب باندې پابندی لګیږي ممانعت کې ایس یونیورسيون ته به حجاب سره د یو مسلمان بچی نه شي راتلای سواجنا هغه ته څه تکلیف ملويږي دینه د امام خمینی هغه متحر کلام دې هغه دی ویس شهید ویننه زیات دشمن ده زنانه او د مؤمن حجاب نه ډریږي غو ډریږي دی حجاب نه همدای خواجه واسه کله پابندی ولګولا ایوا آغا جلکه ایوا آغا مؤمنه سکربلا کې د امام حسین قدر من خور زینب بیبی نه د خپل زندگی درس خسته و ویل سکله کربلا کې حمله وشوه زینب بیبی واسه الحجاب الحجاب غونه کولو آغا د مسلمان د عالم اسلام فخر اگر مؤمن اس کلا د اغو سلیمانو احته که خپل ځان ولې دا غصه وک وحشت زده شو نه وحشت زده نشوا بلکې د اغو په مخ کې الله اکبر نری سره اغو ته جواب ورکاو د اسلام دغه کارنامه د عالم کفر ته نه ډریږي بهر ډریږي نن اغه دشمنان غوړي سه هر یو ځکه بے پردګی زیاته کی بے حجابی زیاته کی بی ایمانی زیاده کی عقیده تور باندې خلق پست کی اما کلا پرسه د امت اسلام دغه نسل جوان یا هر چوک سدی امت سره وابسته دی قرآن و اهل البیت سره متمسک وی د قرآن اور د اهل البیت مکتب نه د خپل زندگی درس خلی هیڅ کلا دشمن هغه باندې کامیابی دی نشی دعا کو پروردگار یا الله قرآن و اهل البیت نه مجدا ما کی